الحمد لله وحده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما محترم علماء کرام طلباء حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ پدی ملک کی ځان لا یو لا عمل جوړ کړو او داغه مطابق هغه کار کو دار سره مخ کې په دې ملک شرک او بدعات او رسومات باطلو نو شیخ القرآن درجه به درجه پوړای په پوړای باندې کار کو دار سره مخ کې د شرک رد او د توحید بیانو نو شیخ القرآن هغه تکاروي چې شرک رد شي او توحید دنیا کې خور شي الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ یو بہترین طریقہ بہترین انداز باندې غکارو شو که زمون مارگره نیو ما خود شرک نه نفرت کئی او خصوصا پا دی علاقہ کے پیکے کے د شرک بنیاد بے خوت او زیارتون او درگاہون چغیل خدای توب صفات ورکڑی شو اغا شاد شو د بدعات رد پدا سے انداز باندې وشو چې زمون مرګي خو پرې دا غپردي چې غي به بدعات کول نو غي مغه بدعات پرې خودل او ساغي ته په بد نظر باندې ګوري چې چونکه شیخ القرآن تا مخکې ذمہ دارای زیاتې وي نو هغه مخکې کولې شیخ القرآن نور اللہ مرقوو د ذکر اسکار و طریقی اغام اغیتا معلومی و دخبل استازانو نے اغسطے وی یو سڑی یو ځای ته ځي او لار ورته معلومه وي اسانه وي لنډه وي نو په اسانه لار شي او یو سړی هغه ځای ته ځي خو لار ورته نه معلومه لنډه لار ورته نه معلومه نو هغه په اوږده راتاو شي نور ماغ مقصدی ذکر اسکار اغا طریقی حضرت شیخ القرآن اغا منگتا خودلی او الحمدللہ منگ دا غی سربیتو کو شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو دا قرآنی کریم درس کو دیر زمانہ او دا حدیثو درس مستقل دلتا کی نو بیا دور حدیث شروع شو اصل 1971 کی او شیخ القرآن رحمہ اللہ دور حدیث شروع کرا او الحمدللہ ثم الحمدللہ نن پائے گی صد پاس شپک سوا کسان پا بجبیر کے دور حدیث نفاری گی داغین علاوہ شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو سرا خصوصیات نورمو او یو داغینو مسلسلات
مسلسل صيغه د اسم مفعول دا د سلسلنا او مسلسلات هغه احادیث ته وایي چې پای کې په یو صفت باندې یو راوي موصوفی نو بلم پاغی موصوفی بلم پاغی موصوفی بلم پاغی موصوفی دا صفت کلا قولی کلا فعلی کلا مکانی کلا زمانی لکه مثلا فعلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابی لاس نه اونیو اورته خبره وکړه اگر اولګي دا بلونی و د لاس نه خبره وته وکړه هغه بل لاس نه اونیو هغه خبره وته وکړه دا سدار روانه و کله کولی لکه نبی علیہ السلام صحابی ته وی حضرت معاذ ته وی انی احبک زتا سره مینا کوم او بیا وته خبره وکړه اگر اولګي دا تابعی ته وی انی احبک او بیا وته خبره غ حدیث وی اگر اولګي دا تابعی ته وی انی احبک او بیا وته هغه حدیث وی کله داسې شي دي چې راوی دی او هغه د خپل استاد نه رومبه حدیث چې اورېدل دی نو استاد ورته ویل دي چې دا حدیث اول ما د خپل استاد نه اورېدلو هغه ته خپل استاد ویل دي چې دا حدیث ما د خپل استاد نه اول اورېدلو هغه ته بل ویل دي استاد چې ما د خپل استاد نه دا حدیث اول اورېدلو ناغی توی مسلسل بالاولیت یعنی اول ما اوریدلو داسی سی کل داسی چه پا یو فیل پا یو کردار اگه حدیث دغه سے مسلسل راغلی لکه نبی علیہ السلام سرا صحابی مصافحو کرانتی انس رضی اللہ تعالی عنہ اغوی واللہ ما مسست حرم ولا حریرا علین من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم بخرائی ما بخمل و ریخم داس خواگر نولی دلی پاستین خواگر لکه نبی علیہ السلام لاسو کلگو دو نرانو لاسو خواږه پاسته موږ پښتو کې وایو بلانې له خوب پوس سره دی خواږه پاسته ماره خمو بخمل داسې نو لیدلی څنګه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاسو چې ما سره لاس ملاو کړل نو هغه ته حدیث مسلسل بالمصافحه یا نبی علیہ السلام لاس ملاو کړو خبره وته وکړه هغه صحابي راولګي چې هغه د نبی علیہ السلام هغه حدیث خبره بل تا کوله لاس ملاو کا خبره وته وکړه هغه چې بل تا کوله لاس ملاو کا خبره وته وکړه نو دې ته مسلسل بالمصافحه یعنی لاس ملاو له خبره کوله کله په کرداري لگا وی خاندل مسکیش او خبره وکړه نو صحابی چې بل تا کوله نو مسکیش او خبره وکړه تابعی چې بل تا کوله نو مسکیش او خبره وکړه خبره نه حدیث وي نو دې ته مسلسل بیا دا مسلسل مکانی می او زمانی می کله کله دا زیوشي چې یو حدیث په یو مکان کې یو اوریدلو نبی علیہ السلام نے صحابی اوریدلو په مسجد نبوی کې د اغنا تابعی اوریدلو په مسجد نبوی کې دا اغنا بل اوریدلو مسجد نبوی هغه یو ځای باندې کله زمانی په داسې ټیم کې د نبی علیہ السلام نه واورید په دغه ټیم تابعی د صحابی نه واورید په دغه ټیم تابعی د تابعی نه واورید نو هغه مسلسل زمانی یو دا مسلسل حدیث کله صحیح می کله ضعیف می کله حسن می ضروری نه چې مسلسل هغه ټول صحیح او په دې کې یو شی نه تدلیس پکې نه فائدې دای
چې استاد پرې دی د استاد ته ځان نسبت وکړي لکه بعضې مشروط غوندي زمونږ دې زمانه کې استاد به پرېږدي او د استاد به یادوي دې ته مدلس وایي تدلیس پکې نه راځي ځکه چې هغه لاس ملاولو کې استاد ما سره لاس ملاو کړه ما شاګرد سره ملاو کړه هغه بل سره ملاو کړه نو دې کې تدلیس نشي راتلی او دې کې تیقن هم راځي نو دا مسلسل کله بالتمرتینی چې دوه کجوري نبی علیہ السلام صحابي له ورکړي او خبره ورته وکړه حدیث ورته وایي صحابي راولګي تابعی له دوه کجوري ورکړي او حدیث ورته وایي چې ما د نبی علیہ السلام نه داسې اورېدلی وو تابعی راولګي تابعی له دوه کجوري ورکړي او به ورکړي او دا حدیث ورته وایي هغه ته مسلسل بالتمرتین دا مسلسلات په دې باندې مستقل کتابونه هم لیکل شوي دي علما په خپل کار هم کړی بهترین په دې مسلسلاتو باندې بیا هر چا خپل دغه کړی لکه مولانا عبید الله سندھی رحمت الله علیه التمهید کې دارنګه اتحاف الاخوان فی اسانید شیخ عمر بن حمدان دارنګه نور دی په مسلسلاتو باندې لیکل شوی دی بهر حال خبره وګدوم نه خو مسلسلات اکثر خلکو سره یو حدیث د مسلسلاتو یا دوی ما سره الحمدلله ثم الحمدلله یویش احادیث مسلسلات دی صرف دانا الحمدلله کم مصنفین چې تیر شوي دي د بعض کتابونو نو پاهی کې د مصنف پورې مسلسلات زما سره دي لگا صحیح بخاری صحیح مسلم ترمذی ابو داود نسائی سنن نسائی سنن ابن ماجہ مسند احمد موطا د امام مالک مسند امام شافعی جامع المسانی د امام ابو حنیفہ جمع الفوائد دارنگی گن کتابونا چبائی کی مسلسلات زمان سر دی چی شیخ القرآن مالا اجازت را کرے اغل اخبر استاد ورکڑے اغل اخبر استاد دی کتابونو او تر مصنف پوری پا تفاسیرو کی دا قرآن کریم بائی کی مسلسلات ما سر دی لگا تخبیر فی علوم التفسیر الاتقان دا علامہ سیوطی فی علوم القرآن دارنگی تفسیر دا امام بغوی کتب الجلال محلی تفسیر دا امام رازی تفسیر بیزاوی تفسیر تسهیل چی شیخ القرآن تخبلو استازانو اجازت ورکڑے اگر تخبلو تر مصنفین رسیدل ہے اصول فقہ کی مختصر ابن حاجب التحریر و تحبیر دارنگی جمع الجوامع شیخ القرآن مالا اجازت را کرے غلقبل استاد غلقبل تر مصنف رسیدلی مالکی فقہ کی مختصر خلیل ابن اسحاق دارنگی بفقہ حنفی کی مختصر القدوری تنویر الابصار اداغی شرح فقہ شافعی کے دا امام نووی رحمہ اللہ کتابنا فقہ حنبلی کی المغنی دارنگی المغنا العمدہ علم بلاغت کی تلخیص ایضاح مؤلفات دا سیوطی مؤلفات دا سخاوی کتب دا مالک اور دارنگی نور کتابنا چپاغی کی مسلسلات زما سردی مال شیخ القرآن اجازت را کرده اغل اخبر استاد ورکڑے اغل اخبر استاد ورکڑے اغل اخبر استاد ورکڑے یو بل شیم دے چی شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولی گی پا جوان دے مالا یو تفسیر را کرده و دا لگ گورا کل چی ما تقرار کو طالبان تا من تقرار کو او لگ درس با میں کو نمال البیان دے ابن الانباری آکوی دا گورا
او یو ځل ماته یو مشکل راغی د شیخ القرآن د وفات نه بعد، او ما تفاسیر کتلو کتابخانه کې ناستم او هغه مشکل حل کېده نه، او زه پریشان وم. خوب دلیل نه دی، مباشرات دي. نو ما شیخ القرآن په خوب کې ولیده او یو تفسیر راته وښوی، دا وګوره چې ما وکړو دغه اشکال حل شو. دا نه شیخ القرآن خو مباشرات دي. دوای شپږ څلوېښتمه حصه ده، حدیث کې راځي، او د شپږ څلوېښتمه ځکه ده چې شپږ میاشتې نبي علیه السلام ښه خوبونه لیدل، او بیا 23 کاله وحی وه. نو 23 کاله 23 چې په دو باندې تقسیم کې نو 46 حصه راځي. نو الحمدلله ثم الحمدلله په دغه فنونو باندې که موږ کار کوو نو ډېر کار به کېږي، خو موږ ته کار ډېر دی. د توحید او سنت اشاعت موږ د هر څه نه اهم ګڼو. دا بیا په دویمه درجه کې دا نور کارونه. نو ډېره زمانه موږ دې ته لاس ناچو، خو بیا د طلباو آرزو وه، د علماو آرزو وه چې دا مسلسلات ته به هم لاړ شي او دا به پاتې شي. نو موږ ته خیر دی چې څه خو پاتې شي. نو دا درېیم کال څلورم دی چې موږ مسلسلاتو باندې اجازت شروع کړ او د هغې سند ورکول هم شروع کړل چې دا فن د محدثینو یو طریقه ده چې دا پاتې نه شي. په دې مسلسلاتو کې زه تاسو لا اوریدونکو لا کوم چې طلبا دي، علما دي، که دې ځای دي او که په نورو ځایونو کې د نیټ په ذریعه باندې اوري، نو زه ټولو له اجازت درکوم. زما د طرف نه ټولو ته د مسلسلاتو اجازت دی. دا مسلسلاتو نه یو 3 مسلسلات به اوس موږ وایو. طالب علم کوم چې دوره حدیث یا تخصص نه فارغېږي، یو به هغې ووایي، او بیا به د هغې نه بعد چې کله یو ویلی شي مسلسل بالاولیت ویلی شي، بیا مسلسل اسودین ویلی شي، او بیا مسلسل بالمصافحه ویلی شي. د هغې نه بعد به بیا تاسو ته دو کجوریم درکړی شي چې هغه مسلسل تسلسل پاتې شي، او مصافحه به مو کوي. او تاسو ټولو ته به زما د طرف نه اجازتي چې ما د شیخ القرآن نه او هغه د بل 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 نه اورېدلي، دا مسلسل کله کله تر سره ورسي، کله مسلسل په منځ کې پاتې شي. نو مسلسل تر فلاني پورې، مطلب تر دغه مسلسل راغلی، وروسته بیا انقطاع راغلی، کټ شوی باب دی. په دې باندې مستقل کار کول غواړي، خو مونږه د دعوت کار راته زیات دی، د منډې تړی، کله پنجاب ته او کله سرحد ته او کله بلوچستان ته او کله سند ته. نو دغه منډې ډېرې زمونږه دا پوره کار خو نه کېږي. او که لعل الله یحدث بعد ذلک امرا، شاید چې الله داسې مواقع اسباب برابر کړي چې په دغه باندې مونږه کار وکړو، رساله مستقله په دې باندې بیا ولیکو. اوس به اول مسلسل بالاولیت ویلی شي. وایي طاهر من ستون دي زي كده دي كده بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول المسلسل بالأولية. يقول العبد الفقير الراجع إلى عفو ربه القدير:
محمد الطيب الطاهري الفنفري حفظه الله تعالى ورعاه وأطول الله عمره. حدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العرب والعجم مولانا محمد طاهر الفنفري رحمه الله تعالى قال حدثني به محدث الحرمين الشريفين الشيخ والعلامة عمر بن حمدان المحرسي وهو أول حديث سمعته منه في المدينة النبوية. قال حدثني به الإمام الحافظ السيد عبد الحي بن عبد الكريم الكناني الفاسي وهو أول حديث أروي به عنه عن أبي اليسر صالح بن محمد الظاهري المدني وهو أول حديث سمعته منه عن السيد محمد بن علي السنوسي الخطابي شلفي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي حفص عمر بن عبد الكريم العطار وهو أول حديث سمعته منه عن الإمام محمد بن الطيب المغربي ثم المدني وهو أول حديث سمعته منه عن الإمام أبي العباس أحمد بن محمد بن الناصر الدرعي والإمام الحبل والإمام أبي الإسر الحسن بن علي بن يحيى العجيمي المكي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به الإمام زين العابدين الطبري وهو أول حديث سمعناه منه بالمقام من المسجد الحرام. قال حدثنا به والدنا الإمام محي الدين عبد القادر بن محمد وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني جدي يحيى بن مكرم وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني به جدي محمد المحب الطبري الأوسط وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني به الإمام محمد المحب الطبري الأخير وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني به عبد الله بن أسعد اليافعي وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني به إمام إبراهيم الرضي الطبري وهو أول حديث سمعت منه. قال أخبرني به الحافظ الكبير أحمد الطبري الأكبر وهو أول حديث سمعت منه عن عمه الإمام أبي الحسن علي بن أبي بكر الطبري وهو أول حديث سمعت منه عن الشيخ محمد بن إسماعيل بن أبي الصيف اليمني وهو أول حديث سمعت منه عن الشيخ أبي الحسن المقدسي وهو أول حديث سمعت منه عن الفقيه أبي عبد الله الدباجي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي بكر بن شبل وهو أول حديث سمعته منه عن عمر الدستاني وهو أول حديث سمعته منه. قال أخبرني محمد بن محمد الريونجي وهو أول حديث سمعته منه. قال أخبرني حمزة بن عبد العزيز المهلبي وهو أول حديث سمعته منه. قال أخبرني أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى البلال البزاز حاوى به. قال حدثنا إلى بحفص عمر بن عبد الكريم العطار عن السيد أبي الحسن علي الونائي وهو أول حديث سمعته منه عن البرهان إبراهيم النمرسي وهو أول حديث سمعته منه عن عيد بن علي النمرسي وهو أول حديث سمعته منه عن عبد الله بن صالم البصري وهو أول حديث سمعته منه عن الشمس محمد بن علاء الدين البابلي وهو أول حديث سمعته منه عن الشباب أحمد بن محمد الشلبي الحنبي وهو أول حديث سمعته منه عن الجمال يوسف بن زكريا الأنصاري وهو أول حديث سمعته منه عن برهان الدين إبراهيم بن علي بن أحمد القلقشندي وهو أول حديث سمعته منه عن الشهاب أحمد بن أبي بكر المقدسي وهو أول حديث سمعته منه عن الصدر أبي الفتح الميدومي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم بن علي الحراني وهو أول حديث سمعته منه عن أبي الفرج عبد الرحمن علي بن محمد بن الجوزي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي سعيد إسماعيل بن أحمد بن عبد الملك النسابوري وهو أول حديث سمعته منه عن أبيه أبي صالح أحمد بن عبد الملك الموزري وهو أول حديث سمعته منه عن أبي طاهر محمد بن محمش الزيادي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي حامد أحمد بن محمد بن يحيى البزادي وهو أول حديث سمعته منه. وقال شيخنا محدث الحرمين الشريفين الشيخ والعلامة عمر بن حمدان الحاحرسي رحمه الله تعالى قال حدثني علي عن العلامة المسند المعمري السيد محمد أبو النصر بن عبد القادر الخطيب الدمشقي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به الوالد عبد القادر الخطيب الدمشقي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا علي الخشة وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا محمد خليل الكاملي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا إسماعيل العجلوني وهو أول حديث سمعته منه.
قال حدثنا الشيخ أحمد الدمياطي المعروف بابن عبد الغني وهو أول حديث سمعت منه. قال حدثنا به المعمر محمد بن عبد العزيز المنوفي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به الشيخ المعمر أبو الخير بن عموس الرشيدي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به شيخ الإسلام زكريا الأنصاري وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به خاتمة الحفاظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني وهو أول حديث سمعته منه. قال أخبرنا به الحافظ زين الدين عبد الرحيم العراقي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به الصدر محمد بن محمد الميدومي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا به النجيب أبو الفرج عبد اللطيف الحراني وهو أول حديث سمعته منه. قال أخبرنا به الحافظ عبد الرحمن بن علي الجوزي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح النسابوري وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا والدي أبو صالح النسابوري وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى البزاز عن عبد الرحمن بن بشر بن حكم العبدي وهو أول حديث سمعته منه. عن سفيان بن عيينة وهو أول حديث سمعته منه. وإليه ينتهي التسلسل بالأولية عن عمرو بن ديران عن عمرو بن ديران عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على محمد الذي أرسله إلى العرب والعجم وعلى آله وأصحابه هم بحور العلم والحكم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. المسلسل بالزيافة إلى الأسودين. يقول العبد الفقير الراجي إلى في ربه القدير محمد الطيب الطاهري الفنشفري حفظه الله ورعاه قال حدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العرب والعجم مولانا محمد طاهر الفنشفري قال حدثني وأضافني على الأسودين التمر والماء شيخ الشيخ عمر حمدان المحرسي قال أضافنا عليها أبو اليسر أبو عادح بن محمد الظاهري قال أضافني الأستاذ محمد بن علي الخطابي أضافنا أحمد بن عبد الله العريشي أضافني سيد الطاودي بن سودة أضافني محمد بن عبد السلام البناني أضافني أبو العباس أحمد بن ناصر أضافني أبو سالم عبد الله العياشي أضافني أبو مهدي عيسى الثعالبي أضافني سيدي سعيد قدورة عن سيدي سعيد المقري عن سيدي أحمد حجي عن أبي سالم التازي عن أبي الفتح محمد بن أبي بكر المراعي المدني عن نفس الدين سليمان بن إبراهيم علوي اليمني عن والدي عن تقي الدين عمر بن علي الشعيشي عن القاضي فخر الدين الطبري عن فخر الدين محمد بن إبراهيم الفارسي عن الحافظ أبي العلاء الحسن بن العلي الهمداني عن أبي بكر الفرج المعروف بابن أخت الطويل عن أبي جعفر محمد بن الحسين بن محمد الصوفي عن علي بن الحسن بن الواعز عن أبي شيبة أحمد بن إبراهيم العطار المخزومي عن جعفر بن محمد بن عاصم الدمشقي عن معمر بن إيهاب عن عبد الله بن ميمون القداحي عن جعفر بن محمد الصادق عن أبيه محمد الباكر عن أبيه زين العابدين علي بن الحسين عن أبيه الحسين الشهيد قال أضافني أبي الإمام علي بن أبي طالب له على الأسودين التمر والماء وهكذا السلسلة من أوله إلى آخره. كل يقول أضافني فلان على الأسودين التمر والماء قال علي كرم الله وجهه أضافني رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأسودين التمر والماء وقال من أضاف مؤمنا فكأنما أضاف آدم ومن أضاف مؤمنين فكأنما أضاف آدم وحواء
ومن أضاف ثلاثة فكأنما أضاف جبريل وميكائيل وإسرافيل، ومن أضاف أربعة فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، ومن أضاف خمسة فكأنما صلى الصلوات الخمس في جماعة من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة، ومن أضاف ستة فكأنما أعتق 60 ركبة من ولد إسماعيل عليه السلام، ومن أضاف 7 أغلقت عنه 7 أبواب جهنم، ومن أضاف 8 فتحت له 8 أبواب الجنة، ومن أضاف 9 كتب الله حسنات بعدد من عصاه من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة، ومن أضاف 10 كتب الله له أجر من صلى وصام وحج واعتمر إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، المسلسل بالمصافحة. يقول العبد الفقير الراجي إلى عبد ربه القدير محمد الطيب الطاهري الفنفري حفظه الله: حدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العرب والعجم مولانا محمد الطاهر الفنفري رحمه الله تعالى قال: حدثني وصافحني محدث الحرمين الشريفين شيخي الشيخ العلامة عمر حمدان المحرسي، وقال: صافحني الإمام السيد علي بن زاهد الوتري المدني، وهو صافح عبد الغني بن أبي سعيد الدهلوي، وهو صافح الشيخ محمد عابد السندي، وهو صافح صالح بن الفلاني العمري، وهو صافح الشيخ محمد بن سنة الفلاني، وهو صافح مولاي الشريف محمد بن عبد الله الوادي، وهو صافح الإمام الرحلة أبا سالم الحياشي، وهو صافح الشهاب الخفاجية، وهو صافح إبراهيم العلقمي، وهو صافح أخاه الشمس العلقمية والسيد يوسف الأرميوني، وهما صافح الجلال السيوطية، وهو صافح كمال الدين، وهو صافح ابن الجرزي، وهو صافح يوسف السرمرية، وهو صافح محمود بن علي البغدادي، وهو صافح عبد الصمد بن أبي الجيش، وهو صافح أبا محمد يوسف بن عبد الرحمن، وهو صافح أبا عبد الرحمن بن الجوزي، وهو صافح الحافظ محمد بن ناصر، وهو صافح أبا الغنائم الهراسي، وهو صافح محمد بن علي العلوي، وهو صافح أبي الفضل محمد بن جعفر الخزاعي، وهو صافح أبا العباس أحمد بن سعيد المطوعي، وهو صافح أبا غانم محمد بن زكريا، وهو صافح محمد بن كامل، وهو صافح ابن أبان العطار، وهو صافح ثابت بن أسلم البناني، وهو صافح أنس بن مالك قال: صافحت رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أر حزا ولا قزا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي رواية حزا ولا حريرا. وبه إلى ابن الجوزي رحمه الله تعالى، وهو صافح أبا هريرة بن الزهرية، وهو صافح أبا العباس البالي، وهو صافح الزيا أبا عبد الله بن عبد الواحد بن عبد الرحمن المقدسي السعدي، وهو صافح أبا البلد الثقفية، وهو صافح جده إسماعيل، وهو صافح أبا محمد الحسن بن أحمد السمرقندية، وهو صافح جعفر بن محمد بن المغيرة المستغفرية، وهو صافح أبا العباس إبراهيم بن محمد بن موسى السرخسية، وهو صافح أبا القاسم عبد الله بن حميد بن عبدان بن رشيد الطائي المنبجية، وهو صافح عمر بن سعيد بن سنان، وهو صافح أحمد بن بهقانا، وهو صافح خلف بن تميم قال: دخلنا على أبي هرمز نعوده، فقال: دخلنا على أنس بن مالك نعوده، فقال: صافحت بيدي هذه كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما نسست حزا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أبو هرمز: وقلنا لأنس: سابحنا بالكف التي سابحت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسابحنا وقال: السلام عليكم. قال خلف بن تميم: فقلنا لأبي هرمز: سابحنا بالكف التي سابحت بها أنسا، فسابحنا وقال: السلام عليكم. وهكذا قال كل واحد من الرواة لشيخه: سابحني بالكف التي سابحت بها شيخك، دارا بعد دار فيسابح شيخه ويقول عند المصافحة: السلام عليكم ورحمة الله.
ورما مخکې تاسو ته وویل چې مسلسلاتو کې دا ضروري نه چې ټول احادیث دې صحیح کله پکې صحیح ومي کله حسن ومي کله ضعیف ومي دا مسلسلات من یو سوی مسلسل بالاولیت یعنی چې اول ما اوریدلو دا راځي نو حدیث ذکر کی بالمسلسل بالمصافحه چې لاس ملاو کړل نبی علیہ السلام ما سره بیا سره بل مسلسل بالضیافت بالاسودین چې کجوري ورلا ورکړي او به ورلا ورکړي حدیث وتاوي هغه بل داسې کجوري ورکړي او بو ورکړي حدیث وتاوي او تر دې راورسید کله مسلسل بالقراءة الفاتحه کله مسلسل بالمشابکه دارنګ مسلسل بسورة صف مسلسل بإني أحبك مسلسل بصوفیہ یعنی طول روات اغا صوفیہ راغلی دی مسلسل بالاشهدو مسلسل بالعطراء مسلسل بالمامریہ مسلسل بالفقهاء الحنفیہ دا سے روایت ان سے چاہا مسلسل راغلی فقهاء حنفیہ باندے مسلسل بالفقهاء المالکیہ مسلسل بالمغاربہ مسلسل بالاثنا عشر ابا فی نسخ واحد یوی ما پلارنا بلوی ما پلارنا مسلسل بعشرت الآباء فلسو پلارانو یوی ما پلارنا ورده اغوی ما پلارنا ورده اغوی ما پلارنا مسلسل بالآباء التسعہ مسلسل بالمکیین چاہے کہ طول راویان مکیین راغلی دی اور مسلسل بالمدنیین چبائی کہ طول راویان اغا مدنیین راغلی دی سورہ مسلسلات چھ ما سرو کاغا دا کتبو کاغا دا احادیثو کاغا پا فقہ کیو کاغا پا نور فنونو کیو دو تاسو طول اللہ داغی اجازت در کو او اللہ دے ستاسونا دا قرآن او سنت خدمت والی او دعاو کئی او داغین بعد بیا انشاءاللہ کجورم تقسیم شی او مصافحہ بمشی دعاو کئی ناسور ملگری چپدے درس کے شریکو کاغا دے دائی کیو کپا نیٹ باندی دی اللہ دو طولنا دو قرآن او دو سنت خدمت تر ملگر پوری والی اللہ دے داغا چاپ قبر رحمتون اولی گی سوچ زمنگا استازانو سوک داغی استازانو اللہ دے قبرون منور کی اللہ دا دینی مراکز اور دینی دائل ہمیشہ آباد لری سوچ دے مراکزوں کے تعاون کئی مرگرتیا کئی امداد کئی جانی مالی امداد کئی اللہ دا غی کورن خیرون دا برکتون ڈک کی اللہ دا ملک پا توحید و پا سنت باندے رنا کی اللہ دے دا مسلمانوں دا ملکون نا فسادات ختم کی خصوصاً زمان دا ملک و اللہ دے دا امن زائیو گرزائی زمان دا مشران چی صورت رشوی دی اللہ الہی طول مغفرت نصیب کی و اللہ دے واللہ جنت الفردوس ور کی کاغا زمان دا کورانائی نہیں کہ دا باہر نا مسلمانان روڑا خوین دی اللہ دے پٹول باند اخبر رحمتون راو دی گی اللہ دے کم مدارس سے پائے گئے طلباء سبکون ہوئی علماء خدمت گئی اللہ دے نور توفیق ورکی اللہ دے زمان آغا امان سرگم کی زمان رب زمان رضا شی اللہ زمان آغا امان نو ساتی چگہ زمان دا شرم و دا سپکاری سبب گرزی اللہ زمان دا ظالمان و دا ظلم نو ساتی سوچ زمون بدخوائی اللہ دا غی دا غی نواڑے و اللہ دا نیکو طرف تے توجہ پیدا کی دا چاہ دشمنائی و طرف گنائی اللہ دا غی اگر دشمنائی ختم کی سورہ بیمارانی اللہ تو اللہ شفاء کاملہ ورگے زمون پا قرآنائی کی بیماران دی دعاو کئی چاہ اللہ غی لشفاء کاملہ طول لور کی کناری ندی او کزنان دی
الله دې زموږ نه تر مرګه د قرآن او سنت خدمت والی دا مرکز چې دا موږ ته شیخ القرآن یو امانت پرې خود دې ټولو ملګرو ته الله دا مرکز همیشه لپاره آباد ولري. الله دې مرکز نه همیشه د قرآن او سنت چینی رواني کی. الله دا مرکز مخرابې دې مرکز ته چې څوک په ښه نظر ګوري الله ته په ښه نظر باندې وګوري. الله زموږ څه مشکلات دي الله موږ نه لرې کړي. الله موږ له دنیا هم ښایسته کړي او موږ له آخرت هم ښایسته کړي. کوم طلبا چې دې ځای ته راغلي دي او دلته علم حاصل کړی دی الله د دوی په علومو کې د دوی په ذهنونو کې د دوی په سینو کې برکتونه واچي او الله دوی نه د خپل رضا کارونه څرګند کړي. الله زموږ د ټولو حفاظت وکړي. الله موږ نه هغه اعمال څرګند کړي چې ته پرې رانه رضا شي او ته پرې رانه خوشحاله شي. الله موږ د دنیا نه د ایمان سره بوځي. الله موږ د دنیا نه بې ایمانه بوځي. الله زموږ په هر کار کې اخلاص پیدا کړي. الله دا مرکز د قرآن او سنت همیشه آباد ولري. الله په دې کې د دې نسل نه لوی علما پیدا کړي. الله ذکر کوم شکر کوم الله قوي امیر ذکر خیر په دې مرکز کې چې کوم استادان ناظمان خدمت کوي الله دا غي کورونو کې ډېر برکتونه واچي. الله دا غي نه رضا شي دا غي ګناهونه معاف کړي. کوم معاونین دي چې د مرکز سره تعاون کوي ملګرتیا کوي الله غي د تکلیفونو مصیبتونو په امان کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وسلم.